बंद बतला हाँ और जो वेरी तू उगटे ब्याह बराते वे चे पनिशमेंट हो का या सो वो आया या गान हुआ या सो पनिशमेंट पे के अगर पनिशमेंट दिसो ना वे सीधा सीधा रात रात सा गलत खबर आ गया और माँ अगर ना दो दरे जिले अगर द गेम रोल लेगो अमावते बंद बतला वीडियो माँ निश्ता कतले वा हाँ वीडियो वे माँ मासर कतले मासर वा वे वीडियो मासर सुख निश्ता और माँ तपता रखा ना चिला लक्का कना चो वे ना गटे ना ब्याह बदबाने पनिशमेंट की नो जिसिंग ये हो गटला नो ना गाने से गलत खबर आ गया खलक हुई कना चे जिन्हें माँ दाना हो गटला उस पनिशमेंट का पनिशमेंट हो कया दाओ हाँ कया दाओ या का दाओ कया अगर दा जरूर से गलत खबर हो गया सीधा में और तबियत लगाओ को मारते हम जा او بیا خبر او را غیوا ویډیو خال کو را خسته په دنیا را تا وکړه چې دا اغه دې ته دا ګوره وګوره اغه ازما زه ته کټ کړی دي چې اغه ماته کوم خبره کړو دا اغه داغه خبره دا کړو آی شاباس یا کوئی شو کوئی شو کوئی شو چاچی دا ټیک ټاک ته او دا میډیا دا پتې کې هر بالکل قسم بالکل خلک شته والله مونږ نه په بالکل ولاړه بالکل باندې خط پارتو وېسته دې خلکو یو نیم کاس پوښت وې صفه خبره سي صحیح ده لی و اگر زهر چا سر ازم کاغه هر یو انسانی زاغه سر ازم هغه سلایب کی رازم ما گپ وسه لګو ما استزم ته ما ته په دی و دا دین نن تاریخ پوریا ما ته چې ته خبره کړي لایب کلا کلا در شیر کم خو سین ټیم کې په دی خلکو کې یو دس قسم له خلق پیدا شي کنه قسم د چې زندګی نه د زړه تور کې ټک ټاک خو پرې ده او هغه سړی دا خبره کیږي چې هغه ځان ته ډیر خيار وای مخ به ځان ته یو خر قمه کلو دویم صفه کرنا ستاس خبره سي مثال ورکړو نه د ستا مثال ورکړو ما ستا صدام مثال ورکړو ما صدام هم ډیر ساده انسان دی ډیر دغه نه دی لکه پڑھا لکھا نه دی دانا دغه نه دی سبقونه دی نه دی ویلن زه هغه یادوم هغه تنه نه پوره داسې خبرې نه دی کړې کای با لیکن نور خلص خصوص سره کای چې څوک کی غمل شي سلام علیکم بالکل نه زر ته ما لکه زبر ته یو خبر او کم کما نه یو نی ما خبر او ز خو ز بزان ته یو جاهل ان پڑھا ساړی و ام کنه تا خو الریډی ته خو ځان ته پورا نیم ډاکټر نو ته څه غلط خبره خصو لا څه لکه ساقی بیچ مونگا بس و یو نو اړیو شی بمونگا ما خندل ما ته م ادریزر باندې هغه د دان لوی خبر وکړه ادریزر کوین باندې اما هی کو لازم چې ته گیم کو لگا اصلی والا گیم تو لگا ادری کرا نه سو ما ته خو ته او تو ز خو ما ما ته د چشیر شته لا 30000 او 30000 خپل چې ته لاړ شم ځخل کو باندې ولما او 34000 او ته ولا مانو 3000 مړه والا چاچی زندګی نه کو وس د سیو کنه اچا خبر سپینی ساړه چ سپینی خبره کای به غ خو نوران دی پراته پوش مالک هر چا ولا خلوران کړي بلکې تا په ټی وی کې کار کوي یا ته په دغه کې کار کوي په خپل او ګرمه کې برداشت ډیر دی زه دا خبره کوم ما کې برداشت ډیر دی زه خط کې برداشت او لکه کنه زه لیکن دا سې شنو کې کو یو کست ما خو کې نو بیا به نور ټول بم راته دغه شان کې نو اوس باندې د دې واجب ډیر خلک ما سره فضول خبره نه کوي نه نه لکه مطلب د لزته در کم زړګا چې لکه غلطی خبره دا ویډیوز ما ډیر وخت نه زما ول زبد لایف لا یا زواره لم یا بزدار اخی جو بنا نه زړګار خلم دی یو منټ دلته زدیر خلک په دینا چوم ډیر خلکو ته په دې ګنام نه چوم کنه چاغي یو طرف کتلو اکثر داسی کنه چې یو ویډیو تا کتلی هغه نور سنی خو ځان خپل پښتنو ته خپل روریانو ته ټول ته تشدا خبره کوم چې دین مخ کې چې تاسو چا په سې ویډیو جوړاوي کنه مخ کې تحقیقات کوي چې څه چل شوی وو چې غلطه خبره کوم طرف نه شوی وو مخ کې مون در سره یو تا ته ما ویل کنه ګورا ان شاء الله ثانک یو نصیب یو لکه ټیک ټاک کې کاغه خزای او که هر ځای کې هغه خزای خزې له سره کار نه دي چې خزه غلطه خبره ما ته سندل زین ټیم کې غلطه پلاته شروع کی کنه زی کو زکه ما ته پته ده چې ویډیو رانه جوړیږي اوس په یوټیوب خوره غم بس ته کوزا کم بیا چې راوخه جو مچ بیا غلطه بیا کوزا کم نو لکه زر کم کب ما دینه هغه ما ته زین ټیم کې غلطه پلاته خبر کما وته یو وکړه ما ته پته ده چې زه په دنیا را تاویږم خلک ما ته ګوته نیسی چې ته غلطه کړل لکه خځه لا پکار نو تا به هغه کړه نو دسې لکه هغه خبره دینه ده دنه دراخستی او بس ډایرک استا خبره ورخسته نو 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 او پورا خاندان پورې لاړو
پوه ته شو پدې پوه دغه شو شو ټول خاندان مدوی نو ماته به ویلو زما خاندان ته د ویلو ضرورت نو بالکل پرېدا مړه هر یو انسان دغه لکه خبرو خپل نه یو دغه روح دغه ده. دغه د اټول د پرورش پته لګې دا دغه د خبرې نه زه به نور څه نه وایم ما غلطه ګوره که یو انسان په دا ډېر خلک بله ورځې ماته چا وویل همدا قسې مشهور کس دی لکه زه چاته د خبرې نه کوم هغه ماته دا وویل چې یاره ته داسې او ته هغسې ته غلطې پلطې ما چې ټیک ده کنه زما په یوټیوب سر صرف سر که 500 ایډیانې به درته د شکیلي روزي که شکیلي په کې چېرته یوه غلطه خبره کړي یا یو ته کنځل کړي خو ته م زه ملامت ما زه دا ټیک ټاک اوس ډیلیټ کوم نه ته خو چته زموږ ویډیوګانې سنه ما ورته ویلې زړګا زه ګپ لګوم نه مې ښځېله نه ما ورته وویل چې نه ښځې له ضرورت لرم نه څه داسې عشق تباه کړی یم چې خامخا په ښځو پسې ورپسې شوی یم پوه شولې ما ویل چې کومه ښځه ما له هینې هغه زینب ده که څه ده ما له نه راتله سپا خبره سي اوس قسم دی ما له په خپله لایف له راځي وته پته ده چې سیده ساده سړی دی ګپ لګی را سه پوه شو په خپله زړه کېږي چې ګپ اوسه ولګوم نو داسې حساب د زړګا ما ورته وویل چې دا د هر چا د وس کار نه دی د خندا راوستن په چا په مخ باندې مننه ها ټول ته تاسو چې څونه کسان نشته ایت وراشه چاچی ته ډبل ټاپ کوي راځم غوا ته چا کو تا نوم بیلم خیر دی چې څه ډبل ټاپ وو کوي وته زړګا ما ډبل ټاپ دلته لکې ها گایز ډبل ټاپ کوي ها کوي وته ډبل ټاپ دا ما ډیر خبر ځه زه کوي ما چې ما دا کړه ده څنګه مې دا ما ایډی مخ کې نه زیس ما ایډی راپورټ دا استاده ته چې لایف نه لاړ شي زما لایف تا ته نه کاری زی چې تا ته در شیر کوم نه درځي ایستا په اټا نه کاړه شب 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 ډبل ټاپ کوي نه نه او دا غي صاحب د مړ دا کې مونږ چې شه نه نه څوک لګي منګل سوتر سی یاد کړه نه ټیل هم سم ټایم سپیک ان هندي انګلیش ان اردو اوکے وی دلته دخله کوئی کله اردو کې خبره کوا چاچی ها ها ته په پټا بال ټاپ نه پګي پیرا نه غټي سوکا اردو میرے کو صحیح نہیں آتا ہے کنا اللہ کے بندے میرا اردو گڈا وڈا ہے تم کو گڈا وڈا اردو آتا ہے ہاں نا وہی ہے نا اردو میرے اپنا کام پہ کیسا اردو بولتا ہے نہیں ادھر تو بنگالی ہے اس کو تو پشتو آدھا پشتو آدھا اردو بولتا ہے آدھا بنگالی بولتا ہے تو بنگالی بولو بنگالی میں بات کرو تھینک یو ٹائیگر تھینک یو سو مچ والا نہ راجے رالا بنگالی دے ورا نہ یہ رکھلا اردو پن اس بات تا زما پدغه ویڈیو کتلی دا اغه چ بنگالی پکې ویلی دی چې پاکستانیانو سره دغه مکه وې ډیره چیر چاړ مکه وې او نه خبره وره دا ستا ویډیو مخ کې والی نه زستا خو ډیره غټه ایډی دا پته نشته کله نه کله ہائی کی کنا لکہ ضرورت ما تا پی کی کی چلو گئے کم دا داخل کو وکڑے نوٹ چا کڑی دی خیر دے ہاں نہ نہ لیکن زما پائی فرق نہ پروزی ہے بائی دی وے زما پائی دی فرق نہ پروزی ہے زما کو ویریفائیڈ اکاؤنٹ ویڈیو دی نہ زی مخ کے دی ویڈیو نہ زی کل دی کل نہ زی اس بار ملکیم کنا زما آئی ڈی دا لگا اس ما شل ویڈیو گانے نہ دے شل ویڈیو گانے دو درے 900 یار گائز یہ 900 کیسے پورا ہوگا تا تا پورا کی کی ما ستل تا چوک نشتا خدای دے خکا مل تا یا ول اس پورا شو نور سن دی کای ڈبل ٹاپ کوے خا شاب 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 سما لائے پم چاتا نہ شیر کی کی کنا زڑگو تا سو سا ٹویٹ و کای کنے ائی ڈی رانا تلے گورا فیس بک تا لوز زبر سر رقم دل دے چا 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 اکاؤنٹ کی پرابلم ہی ماتا ہوا ہے دبا تا ڈیوٹ کو سما کے کڑے را پرابلم رو زی میرا تے کنا زدا کلا کلا وی سری ویډیو ور وخه جو به غار کم خبر او راز امریکای نه به مال چې شهر اوړي څه غواړي چې شهر اوړي رااله ته په خپل خواخه چې شهر اوړي والے به دا شان والے بدل راو نشي دا چولې دي هډ فون ای والے بدل راو مال را راسي دا خو چې مال را راسي را راسي نو زب مجما بنواسم شي ګایز ډبل ټاپ کوي کنه صوبه مم زامن شوی نه زامن به می شوی سره پکاړی دلته نا پینټ شټ دلرو نو غاپ
انگریز نه جوړ کما پینټ شرټ بدل لرم نه ماړه پینټ شرټ مې پسند تا گئی نه ده ماړه غډیر مردار شه ده پینټ شرټ ز ډیر نه خو خو مې یار ده تاسو خو خوي والله ما ته پاکستان سم بیلکای خر کاری هی مال نسه دل لرم دا ولی دا ولی تاسو تمره خو خوي و مې پکې زاده زرګزو والله ما ته پاکستان اس ډیر بد کاری Thank you, Khalid. Thank you, thank you. Adilta guys, da Khalid chide de follow ke. Da da adilta do ba ki shisha cafe da agam jora ya. Mung batul bole zuka guys. Aao. Aao more de laada kalita. Aho rojo na akhtar na baat talewa. Ta man is the party vi ki ordan na nakla moza pori mirat. مړه ای ته ما سوزل ستا ټلیفون نمبر ورکړ دا ای لا ټلیفون درته نه دکړې هغه مشر لمبر را کو ولا سټوډیو بیا برا علي احمد ای ته ما یادې کا خالد جمال نه نه خالد جمال نو دا خالد پټان دی خالد پټان یو ار اولویز اون ما دا تاسو وې جی جی ما ول زما لمبر دی سټوډیو ولا ته وې ولا سټوډیو مشر بدی ستار څه پرخه وې ودا پکې کې نه وې Kana, thank you, Khalid. Voilà. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you. Guys, I'll tell you. Wakti, wakti asi Facebook tarap la laalam pushu Facebook la. Mal thore kadi Facebook ke dida khalak pijan kan. Direct 700 ka saad ki nastal. Wahi mal da ko da dida khushay da pushu ista Facebook. Facebook ke awam badal le. Guys, Changa. guys, ladu. Ala. Aiy, dear, this day is the ladka. خالق پٹھان فالو کې اټول ته وایي چې خالق پټان دلته دی خالق از د سینه پويګه مزړګا دی خورا وړ یو ګل رووله به به پتره ته ولا دی بس به ته پالو ټول خبر واه تا ټول خپل خلکو ته وایي دلته راشي ډیر خیال ډیر خیال خالق دلته کینا پرام خالق کینا پرام خالق نه ده خالق اوس لکه دویتونه او په وسره خیال دی کسان زیات هغه ځکه چې کوم خالق دی خالقا والله دلته دی اوس په منټ کې پالو کوم تراشه او شیر روله کوئی هلو مل اوس غره چې کنه اما ته شیر را لیږه زر مرګری باندې ما ته نه زر مرګری باندې خالق خالق سید سلمان دوه راشي خالق سید سلمان دوه راشه زما شیر هغه باندې دیو نه ماړه د تپ ما سم څوک راشي کای زبل ټاپ والله زم په پکه را والا پاکستان یا چې کمون مانا نه سلام خبر او اورا ها والله چاچی د عشق چاپو ډیر زور لا پیمان اډو کی را کی مات بولې والله چې پلار روانه لکه سوډ را کټ چې روانه کوئی شکل اپن جابانو را کټ نه هغه غواګانې 130 گایز گیفتنگ پوینټس 130 په پورا کا وها نشته ما ستل ته څوکم نشته ده یو کټر ما پورا کې به ډبل کې ڈبل کئی زڑکو ڈبل کیا شابش سامرا لچی تا چپڑی تا پلتی نہیں ہو نہ کتا تو زما سنگا پوری گائز ڈبل کیا شابش 100 تا 100 یا دا 200 سو گفٹ ٹرالی گئے شابش دا والے چاچی کمپلیٹ زما غا خولا ایلا دو دری کولو نا پکرال ز دا خبر اورا چاچی ہاں دا زوالدا چاسا چ عشق شورو کمس طرح سا دھوکا و کی پوش پنچر گاڑی بٹاتے ہوئے پلا رکھی فری دی لے کا پوش گائز ایوری تھنگ ول بی ڈبل ناؤ ایوری تھنگ از ڈبل ناؤ مانا نا جس سے رلے گئے ڈبل ہوئی غوارا والا غوا چی تا دا غوا نا تا خبر ما غو کلا ٹیکٹر تا وخی جیو کلا بل اور از ٹیکٹر تا قتل مال
انګريز به د بندراش په دې سپارو په دې راځي ګایز دبل د لاړو دبل د لاړو دبل ټاپ کوي زړګو زما اټه سه دبل ټاپ کوي دبل ټاپ دبل مس کو مړه دا د غلط سي دا لایف مې مخ لاړ دبل مس کو ساکي ها ها تا خورشته هغه دغه دغه سم ملاو شوی وی کنه هغه پر سیوانه څه د زینب اوکي خالق دا ها تو خو زینب سم ملاو شوی وی کنه نه زینب ته نه پیژنه تاسو ویډیو غان شکړی دي اخ ما سره دغه کی کار کو زینب ته دغه والا کنه خیبر والا هغه سره ته کار کو او اوس خیبر کې دا کوسته وته اس دے وقت کے تش بیروز دے زیما اور خورشید دے نور اٹول اٹول لے چھٹی ور کرے دل ٹائم دا پارا خا خا دا غبلم تی واتلے دا غا انی ما پوزا چ پٹائی او تے تے نہ کو کلا کلا تصویر بس بے ما تر کو سوری تصویر نو پرابلم نو پرابلم گائز ڈبل ٹیپ کرو ڈبل ٹیپ کرو چاچی جی جی دانی ما پوزا چی پٹکڑی دینا تا سورو با سبای ما تا پا لائک کیو خایا چی دا چنگا شاید بریتی نای غا فرق منی دا غا یاد ہے سپنا لائلا چا دا سپنا سپنا لائلا خودل تناس تا وقلالا سپنا خود چی یوٹیوب تلار چی سپنا ہو لکا غای دیر پروگرامو نا مونگ سرک کری دی مال بادال خزا بای داستا بودا کما چی لائک کی رازی سپنا خو مقا تا مڑا داستا مخشت آوازیم دی ای هو پټی وی دې څنګه کړې ده ها واو ډېر مشهور ده په یوټیوب باندې هغه لایار یو ما سره ویډیو هم دا جوړې ما سره به ویډیو می ها هم ولا څه تی نیم په ما په ګان نه دا اورېدلې هم ما یو څه پورې ګان ما نه دی اورېدلې واخ ورته واخ یا اوکې نه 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 ما هغه په خبر کې مو سره کار کوي کړې دې لکه آی پروګرامونه ډېر وو زه چې خبر ته راغلم نو هغه آینه مخ کې کار کا ښه شکیل ته ډېر سی په کوا وې ته ډېر سی په کوا یو په کې هلا شو ګایز هلا کېګا په ما و ته وایا مننه آلا ثانک یو پایا دیکھو اور ایک سڑے را لرا لے یو شاتو گے خورا ویشتو یار از مائی لائف کیا تھا منم دے لکا پہلوان داور کری دی اللہ کلا چی شہر آولی چی شو شاتو گی والا ناستے آو ناستے خودے پاس اور وی والا زلدہ آوش نا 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 آگا سپنا یادے جوڑے کو کرمان تینکیو کیوٹ پٹانی نا سپنا دا سپنا کیوٹ پٹانی ہم سوگ دی کیوٹ پٹانی ما چی تا خولی دلی وا سوچ کی میں رازی والا ما نئی رشی مانا دا دنیا غز رازی خبر ہے وہ روشتے آغا روسائی نا دا روسائی آغا تا شانتی چا دا پیڑا ما سا کلا کلا رازی لائب آغی بنے میں پختو اس دا کڑی دا او ساغه میراته وی دغه تراشه وی روس تراشه هم امال روس کې څه شکه مو روس کې مو کوتر کې کڅ مالا مالا ولی نه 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 صبر نه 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 خو نه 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 خو خلاص شوه ای ور شکر دې پوي ها دا غني شته ور سره چا خبرې نشته خبرې دې نشته غي سره نه شتا می ده خبر اوس خو سیریس خبر اوس کو ما ما ته ول عمرې لا درځم واتس اپ کرا ته میسج جو کو استه می بلاک کړل ما ول د سده چیزې وته والو سلیم خان بلا مننه سلام علیکم سلام ټول ته سلام ده زړګو الله ما باد در خوشاله اوسې ها تم دې خپل سور رنگ ما په شانته ورته کڅو خو ما خو زلفی دي کنه ستا ویختی دي زما زلفی دي اها وی په لگاوه به ولګ ډیره کاری کوي بادي کار ته په لگو ما
ویک دے کچی شاید ہے غدس یا چوالا کی چلا نور رکھتا مانانا تینکی محمد قربان دا سی زر رات گل رو لگو تینکی سو مچ کوکو تو گورا کوکو مستا تا دانی آتی کوکو ارمان موڈریٹر ما خواہ سلامون علیکم سلام مانانا دقا کم زیکی دی چوکا موڈریٹران کوکو موڈریٹر شوشتا مانانا زا جائے بکی چشارا ڈبل کی ہوتا اولائی زڑگو ڈبل کی ہوتا اولائی اسے ہوتا ڈبل کی اولائی یو مرگر راسا دے ہم دا آغا بیزو شانترا لڑا کیا وہ خوزی گی چا خور اگا چا ڈبل کی ولی گا نہیں ولی خوی سبالا ہوئی کی خور تینک یو زیا سیونیتی تینک یو نا ڈبل کی رات نا نا صحیح لیڈو لوار تا زڑگا تا چنا میں دا دا تی ساری آغا لارو گائیز آغا لارو ورکه ورکه صحیح لیټ ډبل شکیل د ملمنو نه پاتې کی نه پاتې کی ها مانا نه دا څه نامه ده دې سرتا دا سپین شات کې تصویر کې آی ام یورز آی ام یورز څه شه مطلب زس ټایم د دې آی ډی مطلب زس ټایم خاطز ما ای زړګه خور زنه هغه بندا زنه تا زستا خورم نا خو ما ته ته ویلې دی خدا و چې زه ستا يم زړه ته سپای بس ور پچای کا ما نه نه یاره والا لا ما باد در زړګو چې په دې خراب لای کی دوم رات ما سره خلق راځي یار نه نه ماشاءالله ماشاءالله خدای کنه نه نه والا باد دی خو خلق ته دې ډیر خلق خو خې نه زړګا لائف میں بیخی لکا مطلب لکا چاہتا نہ شوکی گی کہتا اس کو ذر فکا نا او لائے لکا زر چی سر چوکا منو اٹول مالا رازی لائف لا خزما لائف چاہتا لا نہ شوکی گی صحیح چی شوکی گی ابلا ورازی میں دل ایسپ آو کنا ایسپ نا میں دل اپر خوڑے ہی ستلی دی اگر سر خبری کرے بے گیم میں ہو سکڑا ہو گیم میں تے گٹا لے دے کا نو یارا ما تنه نه پرانه سم ده سر 10 لاکھ ورا ته سر د بالټ ثانک یو راجا 10 لاکھ ورا ته سر د بالټ سره وخا نا پولیس پیدا غه سمرازا غه سمرازا غه خلډ رس پیدا یا میوټ کې پلیز ها مانا نا ز غیر ته سر پر ته 10 لاکھ د بالټ شو په دوه غټو نو می بٹ اټس مای سیکرټ اوکی ایم یورز اوکی اوکی نو پرابلم سلام علیکم سلام لیب د سر شیر کې زړګو ډویټ او سو کې ډویټ صدا ای ډی سې کیږي کنه کور ای شای انجینیر از فاین یو ناٹ ایوریبڈی ول لائک می اٹس فاین مانا نا مانا نا هر کسی کو میں پسند نہیں آؤں گی ہر کسی کو آپ بھی پسند نہیں آؤ گے ہر کسی کو الگ الگ لوگ پسند آتے ہیں ضروری نہیں کہ ہم ہاں دا خدا آسک ہم نو ایشو آئی ایم یورز جدید دا وی دنا تپوسو کوئی زس اوکے ما کمی مورز دا چیز اولی چی دا تاسوی دا زمان مرگر دیکن نا وی تا پوستو که چیز سوکیم کمی او زمان مرگر دا چی تالی چی دا گفتنگو که دا واقعوی وی تا پوستو که چیز سوکیم زستایم زستایم دا سوک دا چایی دی دا نو اللہ کا پی کوئی گا مستایی دی خونه دا نه نه مارا زی خودلتا ناسته ما نو زه ته څه خبر یم ته خورګه ما څه پالو کې ستا کا نشته آی ایم یور زغت نه پیژنې نو دغه والا زستا خو زستا خو لیک موډریټر ته پلیز ان میوټ کا کنه پلیز انجینیر هبی اوکی اوکی حقیقت کې زستا یم ته خو د سی غاړه یو بل نه تا وکړی دی تصویر دی لګولې مست تصویر دی